چې د پاکستان د وزیر اعظم نه د دوی زړه چاودلې دي. د دوی د کلونو کلونو ګټلې سیټونه هغه د دوی د لاسه ووتل. کلونه کلونه چې د اسمبلی خوندونه او مزې اخستلې هغه د دوی د خولې نه ووتلې. نو د دې د وجې نه د پاکستان وزیر اعظم یادول چې د نبی علیه السلام ګوتې کټ کوي چې د خلکو په زړه کې ورواچي چې وزیر اعظم نا اهل دی، خراب دی، نعوذ بالله کافر دی، نعوذ بالله گستاخ رسول دی، نعوذ بالله د نبی علیه السلام دشمن دی، او منگ اولیاء الله یو، منگ کامیاب کوي او دی نور کامیاب نه کوي. بس ساده او پختو کې مې د تویل چې دای د خوب دو مقصدونه دي چې زمنګ ډله درنه شي او د پاکستان د وزیر اعظم موجوده ډله چې دا سپک شي او دا خلق الله رب العالمین. والصلاة والسلام على محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ډیرو قدرمنو محترمو مسلمانانو اوریدونکو کتونکو ډیرو ملګرو موږ سره رابطه وکړه او دا مسئلے بار بار وته پوسله چې نبی صلی الله علیه و آله وسلم په خوب کې لیدل او بیا خوبونه مختلف وي، د دې مسئلے حل د قرآن او د سنت د قرآن او د حدیث پر رڼا کې څه ده؟ عزتمندو دا مسئله ورونه ځکه ته پوسی ما ته چا د ویډیو یو کلیپ راولېږ او په هغې کې د بنیر طرف ته یو مفتی دی او په یو لویه جلسه کې هغه یو خوب بیانوي او د خوب لیدونکې یو ملا دی په هغه باندې حواله ورکوي چې فلانکي صاحب داسې خوب لیدلی دی. دا الفاظ زما په دې خوله باندې هم نه راځي، دغه ملا او دغه مفتی انتهایی ډېره زیاته بې ادبي کړې ده په دې خوب سره. د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم گستاخی کړې ده په دې خوب لیدلو سره او بیانولو سره. د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په شان کې تقصیر او کمی کړې ده او د نبی صلی الله علیه و آله وسلم لوی بی ادبی کړی ده. هغه په جلسه کې ډیر په سپینسترګۍ باندې او په وازه خوله باندې داوی چې نبی صلی الله علیه وسلم په خوف کې ولیدلې شو او ناستو او یو طرف ته د پاکستان علماو او ډیر په بی ادبی او ډیر په ګستاخی انداز کې لګیا دی چې د هغه ستر و اخکاری او بیا د ستر تشریح په عورت سره کوي چې عورت اخکاری او وی ګس طرف ته د دوو اسلامي ملکونو بادشاهان یو د پاکستان وزیر اعظم یادی او بل د سعودي عرب د هغې بادشاه یادی چې دا یو لګیا دی د لاس ګوتې د نبی صلی الله علیه وسلم نه کټ کوي او دا بل لګیا دی د خپو مبارکو ګوتې ته کټ کوي. عزتمندو خوب په مجموع کې چې څوک بیانوي او رد پې نه کوي او په فخر یې بیانوي او د خپلې ډلې د کامیابۍ دپاره یې بیانوي نو معلومه خبره ده چې دا انسان لوی گستاخ او لوی بی ادبه دی. او که څوک دا خوب بیانوي لکه موږ بیان کړو خو الحمدلله دا خوب باندې رد کوو او دوی ته وایو چې دا شیطانی خوب دی، نبی صلی الله علیه و آله وسلم دې نه دی لیدلی. موږ په قرآن په قسم او په ګرنټۍ باندې دا وایو د نبی صلی الله علیه و آله وسلم د ادب او د احترام او د عزت او د ناموس د وجه نه دا خبره کوو چې دا شیطانی خوب دی، دا رحماني خوب نه دی او دې مولوی صاحب نبی علیه السلام په خوب کې نه دی لیدلی بلکې شیطان یې لیدلی دی. یوه خبره دا ده چې دی وایي چې د پاکستان علما ښي طرف ته ناست. علما که د هر ځای وي زموږ د سترګو تور دي، زموږ د سر تاجونه دي، زموږ د زړه ټکور دي. شرق نواله تر غرب پورې، شمال نواله تر جنوب پورې دنیا د علماو نه ډکه ده. د ټولو علماو ادب او احترام منګه کوو خو په دې کې د حرمینو د علماو د امامانو د مسجد حرام، مسجد نبوي
او د دغه پاکی سرزمین کمزه ته چې مونږ قبله کې مخ اړو زمون قبله ده په مانزه کې مخ ورړو حج لزو عمرې لزو د دغه زید علما او ادب او احترام د نورن الله څه زیات کو ولی د اغوی تعلق د بلاد حرمینو سره دی نو صرف د پاکستان علما دغل تناستی د نبی علیہ السلام خی طرف تا منگم پا پاکستان کی اوسیگو نو دا یو قسم د نور امت د علما پا اغیبانی یو قسم گتا اوچتا ولی او دغا مولانا صاحب مفتی صاحب د پاکستان پا علما کم ټول علما نه یادی زکر ډیر مذہبونه دی مسلکونه دی صرف د چې کم جمعیت تے پارٹی دا تنظیم دے او هغه یو سیاسی پارٹی دا سیاسی تنظیم دے دا هغه مولیان یادی پدی خوب کې د دو مقصد لوی مقصدونه دی مفتی صاحب چې دا کوم خوب بیانای دو مقصدونه لوی دی یو چې دا خپل تنظیم چې کوم دی جمعیت علما اسلام د دې بڑای بیانول چې ګوره د نبی علیہ السلام خی طرف تم دوی ناستی عورت ول دوی پټی ستر ول دوی پټی او د فتح او د کامیابی زیر دوی ته ورکی یعنی چې الله تا او رسول تا قبول ډله د مقصد دا دی صرف دغه ده دویم مقصد په دې خوب کې لوی دا دی چې د پاکستان د وزیر اعظم نه د دوی زړه چاودلې دی د دوی د کلونو کلونو ګټلي سیټونه هغه د دوی د لاسه ووتل کلونه کلونه چې د اسمبلۍ خوندونه او مزې اخستلې هغه د دوی د خولې نه ووتلې نو د دې د وجې نه د پاکستان وزیر اعظم یادول چې د نبی علیه السلام ګوتې کټ کوي چې د خلکو په زړه کې ورواچي چې وزیر اعظم نا اهل دی خراب دی نعوذ بالله کافر دی نعوذ بالله گستاخ رسول دی نعوذ بالله د نبی علیه السلام دشمن دی او مونږ اولیاء الله یو مونږ کامیاب کوي او دی نور کامیاب نه کوي بس ساده او پښتو کې مې درته وویل چې دا یې د خوب دو مقصدونه دي چې زمونږ ډله درنه شي او د پاکستان د وزیر اعظم موجوده ډله چې دا دا سپکه شي او دا خلکو ته غلط ښکاره شي خو چې کله یو انسان د بل بې ادبي کوي الله هغه پخپله رسوا کوي د ملک ټولو علماو د هر مسلک والا په دې مفتي صاحب باندې فتوا ورکړه چې دې بې ادبه دی گستاخ دی او د ناموس رسالت سپکاوی کړی دی ټیک دا ستا به د یو ډلې سره دشمني وي ستا به ورسره رقابت وي ستا به ورسره نه لګي خو په دې کې دې حد ته مه رسېږه چې حد کې د رسول الله علیه السلام وشي د هغه بې حرمتي وشي او د هغه بې عزتي وشي ولې دې چې وایي چې نبی علیه السلام عورت ښکاره کېده نو زمونږ مور بی بی عائشه رضی الله عنها فرمایي چې په الله مې دې قسم وي ما تر مرګ پورې د رسول الله علیه السلام ستر او عورت نه دی لیدلې هغه خو یو داسې هستی وه چې الله رب العالمین بعضې تاریخي روایتونه معلومیږي چې هغه به کوم قضای حاجت کو هغې بدبوی نه لرله هغه چا نه دی لیدلی هغه به ځمکې جذب کوو چې څوک یې ونه ویني و مفتي صاحب وزیر اعظم صاحب ته دومره غصه چې د رسول الله علیه السلام بې عزتي دی وکړه او بې احترامي دی وکړه او د خپلې ډلې او د خپل جماعت چې د هغوی د خلکو د زړونو نه عزت ووته څوک ووټ نه ورکوي د ووټ دپاره د نبی علیه السلام بې ادبي او بې احترامي کول رابه شو داسې خوب لیدلو دپاره دوی دلیل بیانوي چې نبی علیه السلام فرمایي من رآني فی المنام فقد رآني چا چې زه په خوب کې ولیدلم داسې ده لکه زه چې په رښتیا ولیدلم حدیث صحیح دی خدای ته غلط مطلب اخلي ولی امام ابن سیرین د تعبیر الرؤیا مشهور عالم او تابعی تیر شوی دی د صحابه کرامو شاګرد چې څوک به ولد خوب والا راغی چې ما نبی علیہ السلام خوب کې لیدلې دی هغه به ته ویلې چې د نبی علیہ السلام چهره مبارکه د هغه قواره مبارکه ماته بیان کا هغه چې به بیان کړلا د به سوچ وکړو چې حدیثو کې د نبی علیہ الصلات والسلام چهره مبارکه څنګه ذکر ده که د خوب لیدونکي چهره او د نبی علیہ السلام په حدیثو کې چهره به یو شانو نو ورته به ویل چې تا نبی علیہ السلام لیدلی دی او که د خوب لیدونکي چهره به بدله وه او احادیثو کې به بدله وه ده به ورته وویل شیطان دې لیدلی دی نو مونږ مفتي صاحب ته وایو چې شیطان تاسو لیدلی دی شیطانی خوب دی او شیطان دله په خوب کې راغلی دی دا خو یقیني خبره ده ولې نبی علیہ الصلات والسلام چهره مبارک داسې و چې خپل انسانو د سپوږمۍ نه ښایسته و مخ نه رڼا ختله او ګیره مبارک ټول سپینه نه و شل یا ستایس ویش وخته سوک شپاړه سیادی دای په دې سنو کې لګ لګ سپین لګیدلی
باقی مبارک گیره ده اغا توره وا اوس یو سړی ده ته سوچو که پدې باندې خوب ولید بیگاله یو سړی و ته په خوب کې راغی تک سپینه گیره ده او تک تور پټکې تړلې ده او سپینه گیره ده او ورته وایي چې زه حضور پاک صلی الله علیه وسلم ما یقینا دې سړی شیطان لیدلی دی نبی علیه السلام یې نه دی لیدلی. ولې نبی علیہ السلام وی فإن الشیطان لا يتمثل بی شیطان زما شکل نش جوڑا ولے یعنی چکم زما اوریجنل اصلی شکل لے چکم اغمات اللہ را کرے دے شیطان دا نش جوڑا ولے تاسول چی راضی پو بدل شکل کے براش و نم بزما علی نبی علیہ السلام دلتا دا ندی ویلی چی شیطان چالا چی دے زما پا نام پا خوب کی نشی رات لے دائی ندی ویلی چیر شیطان چا تا دا بل چا پا شکل کی نشی رات لے دائی ویلی دے زما پا شکل کی اگا دا اگا چی کم پا حدیثو کی پا شمائلو کی پا ترمیزی کی پا حدیثو کی کم چہرہ مبارک ذکر دا دک شیطان نشی جوڑا ولے او دا اگا نا ہٹ کر بل چہرہ اگا جوڑا ولے شی مثال پتور یو سڑے دے او اگا ہوئی چی ما بگالا خوب ولی دا او په خوب کې نبی علیہ السلام راغی او وړه وړه دومره دومره گیرې وا او ما ته ویل ته جنتی نو موږ به ده ته وایو یقینا شیطانی خوب دی شیطان دې لیدلی دی. نو دغه مفتی صاحب چې څوک په خوب کې لیدلی دی چې عورت ښکاره کېده د نبی علیہ السلام عورت نه ښکاره کېده نو دا شیطانی خوب دی او شیطان ناست دی او ښي طرف ته دی د ده په قول باندې د پاکستان علما دي او دا د دو ملکونو بادشاهان چې لګیا دي او گوت دخپو او دلاسونو تی کٹکی دا پاکستان او دا سعودی عرب دا دا شیطان نکٹ کری دی دلیل بل واورا نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله کعبه جوړېدل او عمر دولس کالو بارہ سال چې په دغه وخت کې بلوغ ته نو رسیدلې د مکی مکرمې د خول نه کاڼي راوړل چې بیت الله آباد کی نو نبی علیہ السلام کاڼه په اوږه باندې اخی او خلکو سره کار کو بیت الله آبادو تر عباس او ته ویلې چې ته د لنګ کلاو کا او د لنګ په اوږه کې د کاڼه به پیراوړې کمر به پیراوړې اوږه به دینه خوږیږي نبی صلی الله علیه وسلم چې څنګه لنګ کلاو کو به ش پیراله او راپری وته ویلی ازاری ازاری ما خپل رنگ راکئ ما خپل رنگ لنگ راکئ نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبل النبوہ د نبوت او رسالت نمخ کی قبل البلوغ د بلوغ نمخ کی د دې هر سن نمخ کی هم دغه عورت او ستر چانه دلی دلی وړن دوستر کو مفتیانو و بی جاهل مفتیانو کم طرف تلاړلی چې د نبی علیہ السلام په شان کې مو دومره ګستاخی وکړه د هغه ستر د هغه عورت په ماشوموالي کې تر نه دی لیدلې د هغه ستر د هغه عورت په اورکوټیوالي کې چا نه دی لیدلې او تاسو وایئ چې دا ناستو خلک کې چاپېره ناستو نو ګورئ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی زما په شکل شیطان نشی راتلې خدای نه دی ویلې چې د بل چا په شکل کې نشی راتلې د بل چا په شکل کې راتلې شي اوس په سړی خوب ویني او په خوب کې او تاغه کسب وای چې زه نبی علیہ السلام ما او زما نه پس پلان کې پیغمبر دی مرزا غلام احمد قادیانی بم دا خوبونه لیدل د الله ټول لعنتونه دی په هغه باندې راشي هغه بم ویلې چې محمد رسول الله علیہ السلام په خوب کې ماته ویلې چې زما نماینده ته نگورا آغت پا خوب کی شیطان راتا دغه مفتی صاحب گرم ندے ملامت ندے دا یو خوب ندے مخ کی کلونو کی او در نوا پا اسلام آباد کی دی پی ڈی ایم او دوی جلسه و چې پاغي کې خزو گډا گانے کې ولی میوزیک کې شروع گانے بجانی وی او پاغي کې قسمه قسمه منکرات کې دل دې د بونیر نه روانو او خلکو ته ویل چې دی قافله کې راوځي په دې جلوس کې راوځي حضور پاک نبی علیہ السلام وی په دې جلوس کې مونږ په خوب کې لیدلې دې چر روان دي نعوذ بالله اغم دغه پشان کې د بیا د بیا ګستاخی کړي دا درېم یو خوب بیان کړي دي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په باره کې وایي چې زمونږ د جمعیت مولانا سیف فضل الرحمن داغه نه پلان کې مولوی سیف خپو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خوب کې وته راغې او وته ویل چې زما د زیړې پګړۍ جانان با نه پرې دی وای دا یو ته ویلې زما عزت مندو دلته ډېرې مذهبي ډلې دي یو ډله به راپاسې وبه وایي چې نبی علیہ السلام زمونږ مشر له په خوب کې راغلی چې دی مه پرېږدی بل به وایي زمونږ له راغلی نو دا سلسله به لا متناهي شي بل زمونږ په شریعت کې په خوبونو باندې هیڅ اعتماد نشته دی د خوب هیڅ اهمیت نشته دی د خوب لیدونکي د پاره یو زیر ثابتېدلی شي نو دغه مفتي صاحب چې کله دا خوب لیدلی و چې نبی علیہ السلام نعوذ بالله بربند او دغه عورت یې لیدلی و دل په کار وچې اعوذ بالله ویلی و اعوذ بالله من الشیطان الرجیم او ګس طرف ته درې ځله توکاڼي توکلې وې او ویلی وې چې دا شیطانی خوب دی دای خلکو ته نوې بیان کړي ځکه دا د شیطان خوبو
زما عزت مند دا خبر مزک وکړي زه الحمدللہ په یو سیاسی پارٹی کې نه یم نه کوم سیاسی جماعت سره زما تعلق دی سیاسی خو پرې ده دا مذهبی ډلې چې څومره دي مذهبی پارٹی دي مذهبی تنظیمونه دي زه د یو پارٹی سره تعلق نه ساتم نه امیر یم نه په ضلع کې امیر یم نه په صوبه کې عہده لرم نه نظامت لرم نه د هغې رکن یم نه کارکن یم نه ورکر یم کم مذہبی ڈلی او کم مذہبی جماعتونه چې د قرآن او د سنت خدمت کوي منګ تایید کو د خو خبرو تایید کو او د اغوی د غلطو خبرو او د منکرات خبرو پاغی رد کو او خو خبرو منګ د هر چا تایید کو چې خبره وکړه خسړې او توای هغه خبره ول منو سړې چې هر سو کې نو منګ د کمه پارٹی سره تعلق نه ساتو خدا مولانا صاحب د مفتی صاحب چې دا د بنیر والا دی او دا خوب بیان کړی دی او اصل بیا د بیو ګستاخی د کړی دا چې په جلسه کې بیانې په فخر بیانې او د دین خلکو ته دا دو سبق ورکړي چې زمونږ جماعت مپری دی ولی زمونږ د ډلې مولیان د نبی علی سلام نه چاپیره ناشتي او وزیر اعظم صاحب له آینده کې ووټ مور کوي ولی هغه د نبی علی سلام ګوتې مبارکې کټکې نو معزز مشره مفتی صاحب زما د طرفه دا واوره د قرآن او د سنت مطالعه وکړه احادیث وګوره چې د خوبونو څه اصول دي د تعبیر الرؤیا خپل اصول دي د هغې خپل قواعد دي هغه وګوره تا ته به پته ولګېږي دا شیطانی خوب دی او نن هم زموږ مطالبه ده د یو مسلمان ورور په صفت باندې چې ته د دې خبرې معافي وغواړه او د دې د الله په در کې توبه وباسه او د مسلمانانو نه معافي وغواړه ځکه د ټولو مسلمانانو زړونه په دې باندې دردېدلي دي او خفه شوي دي چې د عقاید او جهان په باره کې تا بې ادبي کړې ده ګستاخي دي کړې ده چې مور بیبي چې هغه د هغه زوجه ده چې هغې تر مرګ عورت نه دی لیدلې نو ته لاسو کې خامخا تا شیطان لیدلی دی د نبی علیه السلام عورت دی نه دی لیدلی او نه لیدلی شي چې په ماشوموالي کې د هغه عورت نه دی ښکاره شوی نو ته لاسوک راغلی چې خلکو ته وایې چې موږ د هغه په عورت باندې پرده ور واچوله او عورت وله موږ پټ کړه او دا کارنامه مو وکړه مطلب څه دی ووټ موږ له راکوي او فلان کې فلان کې کې ګوتې کټ کوي د لیمه ورکوئ هغه ستاسو خپله جګړه ده چې ووټ هر چاله ورکوئ چې یو بل ته ګستاخی رسول وایې که یو بل ته قادیانی وایې که یو بل ته د یهود ایجنټ وایې هغه ستاسو معامله ده خو دومره ده چې د نبی علیه السلام په باره کې ګستاخی بې ادبي موږ نه منو الصارم المسلول علی شاتم الرسول د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په تفصیل سره وګوره تا ته به پته ولګي چې د نبی علیه السلام په شان کې معمولی بې ادبي د هغه د بدن مبارک پورې خبرې کول دام په ګستاخی په جمله کې راځي دام د شان رسول په توهین رسالت کې راځي دا کتابونه وګوره د نبی علیه السلام د شان سره لوبې او ټوکې مکوه.